د ننګرهار په فاطمه زهرا ولتی روغتون کې د بیړنیو ناروغانو لپاره یو لسپستری زبرخه غټه خستنې ته وسپارل شو چې 8 میلیونه افغانۍ لګښت پرې راغلی. د پرانستې په دغه مراسمو کې د ننګرهار ولی شه محمود میخیل ول د بیړنیو ناروغانو د دې برخې په پرانستلو سره به دلته د هغو ناروغانو ستونزې هوار شي چې بیړنۍ روغتیا ته اړتیا لري. دلته لس بستره به وي، نو په مرکزي روغتون کې هلته صرف 25 بستره وو. نو کوم واقعات چې دې طرف ته کېږي، دا به یعنی د کابل او جلالآباد و دې طرف باندې، کابل او د لغمان او سرخرود او دغه منطقو کې چې کېږي دې خواته به راځي. په همدې حال کې د سره رود ولسوالۍ په امرخېلو سیمه کې د یوه لسبستریز روغتون د جوړېدو چارې پیل شوې چې 10 میلیونه افغانۍ لګښت پرې راځي. د ننګرهار دامې روغتیا سرپرست رئیس نجیب الله کاموال وایي د دې روغتون په جوړېدو سره به په دې سیمه کې هغه روغتیایي مشکلات چې دلته یې ولسونه لري له منځه لاړ شي. دلته نور د جراحي په بخش کې او د اورتوپیدي په بخش کې عاجل واقعاتو لپاره زموږ ټول ټیم اماده دی. دوام انشاءالله رارسېدلی ده او پرسونل هم سره تعمیر موسو پخیا سره عاجل واقعاتو ته برسېږي. د سیمې اوسیدونکو هم له دغه اقدام خوښ دي او وایي د دې روغتون په جوړېدو سره به یې شته روغتیایي ستونزې کمې شي. زموږ پې ډېر مشکلات حل کېږي، دا چې موږ د دې مریض صحت حامي ته بیایو یا پوهنتون شفاخانې ته بیایو، او چې دلته موږ ته ولس بستر روغتون جوړېږي او موږ به پې خوښ نه یو، خو موږ پې خوښ یو. دلته په سلګونه پسه په زرګونه دلته خلک میش دي، خو زمونږ دلته ډیر مشکلات وو. مطلب موږ تلو صحت حامي ته تلو، فاطمه زهرا ته تلو، موږ مشکلات سره مخ وو، خو اوس د دې کلینیک په جوړېدو سره زمونږ ډیر خوشحاله دي. د روغتیایي مسؤلینو په خبره د دې روغتونونو په جوړېدو سره به تر ډېره د ننګرهار په عامې روغتیایي روغتون کې د ناروغانو ګڼه ګوڼه هم کمه شي او ورسره به د ټولو ناروغانو اندېښنې چې په روغتیایي برخه کې لري حل شي او پر وخت به ورته رسیدګي وشي.